آتوا اليتامى أموالهم أو وركي يتيمانا نتامى لنا داوي يتيمانا وتوركي مالونا داوي يعني كم مال تي يتيمانا وتوسر بروتي داوسا تيزان سراجي كان ديو خيار شو بالغان شو نغمال ولا سكي أو لو أبس وركي ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب او ما بدلوي خبيث باكسرا انت استاذ هغه پليت مال لي يتيم هغه خمال لي هغه مرواغ سوسي چلو مكو هغه مگرود كنا الله ويدي سبنا كوي ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم او مخري مالنا داوي سرد مالنا استاسنا داوي مالنا خپل مالنا راجم کی وغا تولخري الله ندي سم کوي انه كان حوبا كبيرا يقينا دا غنا دالو يغنا وان خفتم الا تقسطوا في اليتامى او كيريغي تاسو چې انصاف بهونه کوي په باره د یتیمانانو جنکو کې په دې کې بل حکم دی یتیمانانو جنکو سره نکاح جایز ده خو په شرط څه په شرط عدل عدل او انصاف پکې ظلم به نه کېږي په هغوی باندې عائشه رضی الله عنها وایي چې دا آیت دې باره کې نازلو چې یو سړی به مړ شو د جاهلیت په زمانه کې او د هغه نه به یتیمه جنۍ پاتې شوه یو سړی به مړ شو یتیمه جنۍ به ده پاتې شو نو بیا د دې یتیمې دا ولي کوم چې به مشر و چاته چې به پاتې شوې وه هغه به څه چل کو که دا یتیمه به ښایسته وه نو ځان ته به یې واده کړه یا خپل یو خپل ته به یې واده کړه دا خو به یتیم او مهر به ورنه ورکړو یا به له ورکو خو لږ به ورکو څوک یې تپوس کوي هسې موږ زموږ خپله یتیمه ده یو ظلم به دا کېدو دویم ظلم به دا کېدو که یو یتیمه جنۍ به پاتې شوه او د پلار د طرف نه د هغې سره مال ډېر و یعنې په میراث کې ورته مال پاتې شوی نو هغوی به دا چل کوو چې دا یتیمه بدرنګه ده او مال ورسره ډېر دی هغه اولنۍ څه ده ښایسته ده چې ښایسته و نو هغې له به بیا مهر نه ورکوو یا به لږ ورکوو که بدرنګه به وه نو نه به یې په خپله واده کوله او نه به یې بل ته واده کوله په خپله خو به یې په دې نه واده کوله چې بدرنګه ښه بل ته به ولې نه واده کوله چې دا مال له نه ځي اخوه دا ظلم روان نو الله وایي که تاسو چېرته یریږئ که زه دا یتیمه په نکاح واخلم نو انصاف نشم کولی ځکه چې یا به مال کم ورکومه یا بل څه ظلم به کېږي نو بیا نکاح وکوي د هغه ښځو سره چې یتیمانان یې نه دي او دا جنۍ بل ته په نکاح کوي په دې ورسېدی اگر که دې کې نور مطلبونه هم دي واضحه خبره دا ده په دې آیت کې چې دا مطلب دی الله وایي که تاسو فإن خفتم كچت تاسو ویریږي وإن خفتم او که ویریږي تاسو چې انصاف به ونه کوي په باره د یتیمانانو جنکو کې ځکه موږ بار بار وایو چې قرآن لفظي ترجمه صرف کافي نه ده دا خو لفظي ترجمه شوه زه او که ویریږي تاسو چې انصاف به ونه کوي په باره د یتیمانانو جنکو کې په دې تاسو ورسېدی چې څو پرې اوسه دا وضاحت نه شوی ته پرې نه پوهېږي چې دې څه مطلب شو څه مطلب دی چې تاسو ویریږي په باره د یتیمانانو جنکو کې د هغه تفصیل به معلوم کې او هغې ته به تفسیر وایي وضاحت وایي حدیثونو ته رجوع رسول صلی الله علیه وسلم ته رجوع صحابه کرامو ته رجوع خاله وایي که تاسو ویریږي چې انصاف به ونه کوي فانکحوا نکاحوکی ما طاب لکم من النساء نکاو کئی دا غی سر چی خوخی تا ستا دا نور زنانونا مثنا دو دو ثو و ثلاث و دری دری و رباع و ث او سلور سلور فإن خفتم ألا تعدلوا
نو که چرته یریږی تاسو چې انصاف به ونه کوي فواحدانو یوه ښځه وکوي او ما ملکت ایمانکم یا هغه چې مالکانې دي ښی لاسونه ستاسو ذلک ادنا الا تعولو دا ډیره نږدې ده چې تاسو به نه وړئ د حق نه یتیم جنی سره انصاف نشي کولی نو دویمه مرحله بیا څه ده الله وکړي د هغه هغه ښځو نه وکړي چې ستاسو خوښي او څه یتیمانانې نه دي دوی نه وکړي د دې نه مخکې چې تفصیل له ورشو دې مسلې دویم دریم څلورم واده کول دا خبره څه دي چې ما طاب لکم من النساء دې کې یو فایده ده نه پرته ده نکاح وکړئ د هغه ښځې سره چې خوښوی یې تاسو چې خوښوی یې تاسو دې کې یو مسله شریعت په نکاح کې دا خبره لازم کړې ده چې هلک او جنۍ به راځي دا لازم ده او دا د جهالت رسم و رواج ده چې مړه د هلک نه چاته پوښ کړی جنۍ نه چاته پوښ کړی فنکحوا ما طاب الله وایي چې ستاسو خوښه یي نو چې دا جنۍ ستا خوښه یي نو وخت به دې ورسره څه شي پاس شي او دغې شان د جنۍ هلک خوښ ته د هغې به ورسره مو وخت پاس شي نو د الله د پاره داسې وکړئ چې خپلې رشتې او خپلې ملګرتیا او دا په بچو په رشتو باندې مه پالئ چې دا ستا ملګری دی ستا خوښ دی پخانی ملګری دی د ده زوی له به لازم ته خپله لور ورکوې د الله نه وویری د ده سره رشته ساتي به بله طریقه ساته خو د لور ژوند څنه تباه کوي ته د هغې نه دی خوښ او زما نه دی خوښ ته وایې نه زموږ ملګری نه دا زما خوره دی دیسی که خبر ایر ساته ای اکثر دا خوین دی پا دی قصو خب کی خوین دی ریزر خب کی آز او تسپک اخکارشم زور لما لوری را نک دیوی جا بس خور خب کی وز بس سکو خور بخب کو کنا دا لور چی دینا ورکو د دې هغه ژوند مستقبل هغه ژوند هغه ټول تباه کو او بیا به د هغې نه به د دوی بچي او دا ژوند به ټول د دوی دغه شان روان وي په دې کې کومه یوه اسانه ده د خور خفه کول حق حق دی خور ته وایه خورې الله دې برکتي ژوند در کړي ته خو واده شوې او اوس دا قصې کوي چې دی سپک ورته ښکارم او درنه ورته ښکارم خو دا جنۍ غریبه به ژوند تېروي نه روان سبا له به زه په خاورو کې پروت یم زه به نه یمه د دې به د تپوس څوک نه وي دا به خپوي دلته دا به ما ته خیری کوي لاسونه به وجدي چې الله یې تباه برباد کړي چې زه دلته ورکړې نو ته خفه کېږه مه هغې وي نه بیا هم خفه کېږم نو بیا الله دې خوشحاله کړه بس کوشش کوو چې ته خوشحاله کړې پهڅه طریقه خو په دې دي نشم خوشاله ولې چې د خپل لور ژوند ته واک دا یو مسله ده ساتي هغه مسله بعض وي دا رویره هر رویره دا وي زموږ رویره دا به زه لازم غواړم د خپل زوی له زوی نه دی خوشحاله په دې جنۍ هغه وي زه نه غواړم ما لیدلې ده په کور کې موږ سره وه نه مې کېږو ته نه دا رویره ده د کور نه بهر به ته اوس رشته کې دومره جهالت چې ابل زما یو ویډیو ولیده حیران شوم چې کوټه کې دا قصه شوې ده چې یو کس د خپلې خوښې واده کوو پلار او ورور ته دواړه سترګې ویشتې دا دواړه سترګې ته ویشتې ما چې ویډیو کته هغه سترګو باندې پټۍ لګولې وي او چاته انټرویو اغسته دا څنګه هغه خپل تفصیل بیانو نو دواړه سترګې دې په چړو ویشتې صرف په دې چې د کوم ځای کې چې ده واده کوو دا د ده د پلار او د ورور نه وه خوښه او د ده خوښه وه او وایي قلار شه دوی نه زه په دغه ځای کې واده کوو په دواړو پسې طریقه راګیر کړې ده سترګې دې په چړو دي شي لکه چاړه بګي شي وایي دي شي ته ګزار کړي نه غریبو سترګې نشتي
کم غیرت شو ده کم پختو شو ده کم دین ده ده کم انسانیت الکه وجنی ها وجنی دیس الک خوخی چیتا تا پتر چاگه دیسر مناسب نده یو دینی لحاظ سرا نور مصر تخب ہوئے منگ دغنو ہوئے تا منہ کولش الک تے پا دیسی جنی پوری اون خطو چی مناسب نده سیده تا خبر کولش خو منگ دا ہوئے تا چی کم الک و جنی گوری الک گوری جنی لا جنی گوری الک لا کم سے کم دا دین تا کوسی که جتا سو پا درازیه ہو کنے نو چی تپ امرازی او دوپ امرازی شی خبر روانا شو خو چی تپ امرازی نے دو پی رازی جنی پی رازی پلار پی رازی نہیں کار کی نکی بازو حالات کی گورا کی سکمات ویلی شیئے کم حالات چی پلار پی ناجیز و ظلم کی اسی و علکتے خد جنی برابر دیندار علکتے برابر دیر غیصر لگی پلار دا مناست بازو دا ظلم شروع کردے انشاءاللہ دا مسئلی ما تستسلی صورت النسائی که بزمانگا دیر وقت لگی تول دا مسئلی دی بازو دا ظلم شروع کرد لور بے ناس دی بکور که دا دویشتو دیرشتو پینزیشتو دا شلو دا دیرشو کالو دا مزید که دا سابران دی لور خود چاہتا نیشی ویلی چیز ما وعدت زلکی دی سڑی لپا کاری چی بزان که سڑی توب را ویلی او سوچو کی چی دا جنی چی کور کی نست دا دیم خواہشات تی دا دیم ارمانو نی نوسی او سڑے دا جہالتی را ٹنکڑے دے نور کئی دا لور ولی جاہل لے چی نا نو دے ٹیم کی شریعت ہوئی چی دا ولی دا دنب دا ولایت نقل کرے شی نیج دے بلتا مثال با دیسی ہوئی چی پلا رومشتی و نکمشتی پلا رومشتی نکمشتی پلا ری جاہل لیوی نا خبر چا تو باولی دا نکتا که نکوی چی زیور کوم دیا لکلا نو نکا سی دا زکر چی دیتیم که پلا ری جاہل لی و ظالم دیر و خواتا سبر بیشو کوری خیو بل حالت تے چپا غی کم منگ با دی ولی تا ہوئیو چی سید بل سرستا پا ذکار کولیشی اغا چی کل دا ولی سوک وکیل کی پلاروی چی زمان پا زیبا پلانے کی نی نو پلانی ناس تا سیدہ تاوستا ہم سیدہ کنا اجازتی سیدہ سیدہ دا باز حالات تی چی دیکی دا میں فائدی دا پر ذکر کا اگر که دا مسئلہ دلتنہ دا موضوعی دلتنہ اخو دا نکاہ دا پا موضوع کی دا مسئلہ رازی ما خبر اصل سکولا فنکحو ما طاب چستا سخوا خیل نا دا بچین تپوس کوا دا الک نجی تپوسو کی الک خوازی خبر کولیش خانو جنی چی کونڈی ناغبه وی لکه طلاق شوی دا یا خاونی مر شوی دا ابو وی چی او زمان خوخت کنه او داغه چی دا پیغل جنی دا نو داغی اجازت سده داغی اغا غلی که دا بس داغی اجازتی دی لکه درازی که دو یو نخه دا غلی که دا دام نخدا وی وی خد وشوی بلا نخدیش دی سنگا سیده سیده ستا خبر سیده او که خبر که غلطی میسه خبر انا تاکه دام اتوی جرائی زیده بلا سنخا غلی خمانگوی وچی پاسی دا زینه لارش سیده خوی اصول نخی دیر ناشنه ری چه اغسطاو زهن تن رایزی اه؟ سه؟ اخو اخویوی اخویوی اخو سهی شو چه رازی شی یو نخی دغه ده چه غلی ای بلا نخی ده ده چه اوه دریم نخی ده ده چه بجره شی ورده
جنی چکل و توی چنگ پلانه الک راغل تاول ورکو نو دا جنی زر کمزور اینو سیشی پچراشی بعض علماء گره دم پا علاماتو کی ذکر کے یو سڑیو چی دا پا جڑا دا غی دا دا نرازی کی دوی نا پا نرازی کی دو بانی جاڑی نیسی پا اول پیر اگو او با اوی مور تا چی پلار دا خبرو کڑا یا تاو کڑا یا پلانیو کڑا خوزما خو خنده دا نو جڑا کی دو دا بکسی زوری جڑا کی گو خوبا الا چی دا پلارو توی چی نکاستا شوی دا وزا خیرم دا دیتا خبلا نخا چی و خاندی دم علامت تے دسا درازی کی دو دی مسلو کی جور نور جدا دلتا جیو سو مرنا چی دا ماسمخین کی اودا پراتی او چی کر دا مسلو تا بینے بے خوش خوشا لنا چی نو دا اهم مسائل دی دیسی قسم مسائل اللہ دی کی چی زمانگا دا معاشر پی پوش او اللہ دی کی چی زمانگا علماء او مشران بیان کی اعلی بزمان معاشرہ امن والا معاشرہ شی روغ معاشرہ بشی اس دا معاشرہ چی پاغی کی او پلار او رور را لگی دی او زوان لک نستر کی او باسی تس و اندازہ لگی چی دا معاشرہ دا ظلم پا کم درجہ کی تا دا بالا دا ظلم ختمی چی سو پوری منگا قرآن و حدیث رجوع نہیں کری گا نہ ختمی رازی قرآن و حدیث تب ہوئے رجوع کو گور قرآن و حدیث کے اللہ دا مسئلی بین کری جی دا سنگ دی پیغمبر بین کری جی سنگ دی دا یو فائدہ ما طاب لکم من النساء مثنا و ثلاث و رباع دو دو او دری دری او سلور سلور کیا ریگی انصاف بنا کوئی بیعوان او ما ملکت ایمانکم یا اغا چی استاسو خیلی لاس مالکان دی رسوب دی وینزا یو سره دی طاقت یتیمی سر خو انصاف نیشی کولا تا دی بل وادم دری و سلور دوا انصاف دی نیشی کولا اللہ یا یو خزو که او یا دغا وینزا چی دا بس دغا سر پارا کافی دا ظلم و زیتین خو خدا کن دیزی که مسلا تعدد دیر ودونه کول پا شیرت که اگر که دا مسئله خودی خلکو پا مارا تا پلی دا چی دی وی خود دا مسئله دا شیرت مسئله دا او چی کم جگه دا شیرت مسئله راشی نو داغی نمانگا وڑا ایده خونشو چی صورت النساء دیزی ترا ورسو چیز دا دریم نمبر آیت بیا وی سورم که اللہ وی ولی دا دریم ناوڑی دا بیو مسئله دا اللہ بیانه کرد بیانه که ویسوک پکی ظلم جاتے کئی پا غم ردو کا ویسوک اینا منی پا غم ردو کا مسئلہ سا شوا واضح شوا مخدا نوی چی مسئلہ واضح شوا بیانم کلوزا اس پل مرزی دنا بیانو بے سوک پکی زیادے کئی پا غوی برد کو سوک پکی کمے کئی پا غوی برد کو او واضح خبر با بیانو کو کد دین پا دوم سوک پا دی خبرو خپکی گی ناغا سی خپکی گی اللہ سبحانہ وتعالی سلیل اجازت ورکڑے دے چی دے دیری خزیو کی پا دیو جملہ بانے گورا ٹولا مسئلہ حل کی داما چی کم ہوئی حل کی کنا اللہ اجازت ورکڑے دے سلیل چی دے دیر ودونو کی خبر ختم ہو چی اللہ اجازت ورکو کافی شو کنا شو پورا شو بس دا آیت فانکعو ما طاب لکم من النسائی مثنا و ثلاث و ربع دو خزیو کی دریو کی سلورو کی دا دلیل لے چی دا سلی دا پارا دا سلورو پوری خزی جائز دی دا سلورو نزیاتی ناروا دی سوائی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خاصیت باز صحابہ کرامو لس خزی وی دا بازو اتوی دا بازو سر شپگ وی پینزوی رسول صلی اللہ علیہ وسلم امرو کوی سلور دی پاتی کی نوری نوری پلی دی بس نو دا عام امتی دا پارا دا سلور و نزیاتی اجازت نیشتی رسول سم تشتی وجہ سدا اولنی وجہ رسول سلم تا اجازت پا دیلی جی پیغمبر دے نو دا پیغمبر امتی بلکل خویوشان که دینی شی کن
چې هر خبره ته به وي چې زما دپاره ولي نه دا باز راشي نه د پیغمبر دپاره یولس او زموږ دپاره ته به وي چې ده سلور کړي دي نورو ته زړه کېږي ده یو هم نه یې کړي اکثر پیغمبر او په امتي کې څه فرق وشتي کنه نو موږ خدای نشي چې ولي پیغمبر ده خو الله ولا خاصیت ورکړی دویمه ده پیغمبر صلی الله علیه وسلم هغه ته ضرورت دی چې دغه نه د دین زده کړی شي او بیا امت ته وښویې شي نو دا ښځې چې دغه سره کمی کور کې دي د کورنۍ دننه داخلي مسایل دا ټول د رسول سلم بیبیانو بیان کړي او دا چې د رسول سلم یو ښځې وهغې نشو بیانولی بل دا چې د رسول الله سلم یو سردار دی د امت مشر دی نو دا غدی ته ضرورت دی چې د دې خاندانونو د دې قومونو سره رشتې نو چې دغه یولس ښځې دي نو یولس قسمه خلکو سره دغه نسب دی دغه رشته ده نو دې کې فایده نه شوه فایده شوه په دې کې بله ده د قوم سردار دی په خپل قوم کې مشر سړی دی قریش کې معزز سړی دی او بیا صرف دا نه د ټولو نه غټ عزت د ادم د بچو سردار دی د سر ډیر ښځې خوند کوي د ادم د بچو سردار دی ادم علیه السلام د بچو سردار دی یولس ښځې عزت ول الله ورکو خدینه مخکې پیغمبران چې کم تیر شوي دي سل ښځې لس کم سل ښځې او دین هم ډیر کړي حاصل دا شو چې موږ ته د سو اجازت دی سلو دلته بله فایده الله دا نه دي ویلي چې تاسو یوه ښځه وکوي او که عدل او انصاف کوئ نو بیا دوه وکوئ درې وکوئ څلور وکوئ داسې یې نه دي ویلي شروع یې د څو نه وکړه دوه وکوئ درې وکوئ څلور وکوئ نه شي کولی یوه وکوئ ځکه علما دا وایي چې اصل دا دی چې ته به ډېرې ښځې کې اصل دا دی چې ته به ډېرې ښځې کې که طاقت تی نه یوه به کې موږ خبره الټه کړې ده چې اصل دا دی څو به کې یوه به کې که طاقت تی نو بیا به ډېرې کې نه دا الټه ته خبره کې اصل مسله دا ده چې ته به شروعات د ډېرو نه کې ځان ته دي وکړې ته به زما طاقت نه شي د طاقت نه شتي بیا به څو کې بیا به یوه کې دلته بله مسله فإن خفتم كتاسوير دي ألا تعدلوا تنسابونك فواحد بيو قرنا دو شرطونا بكار دي لازم لو سلو يزد دوية موادكم دريم صدقوك دو خبر لازم دي عدل طاقت عدل أو طاقت دا يوني ما غيتي بس دا نمبي خلقي دا وادة دا وادة او دې ته خوشاله دي چې زه دوی مخزه راوله م کوټې ته او درې م راوله م اوسه دې ته خوشاله نور مخې ته سوچ نشته چې کېږي به څه وکوو به څه خو چې ښځې څه شي هغه ډېرې شي نه اجازت خدا مطلب نه ما تاسو سات مخکې وویل کنه چې په دې موضوع کې خلک په دوه قسمه دي بعض هغه دي وایي دا موضوع بالکل بنده که مړه مې چېده بس پرېږده بعض هغه دي چې ورته بیان کړي ورو ده کې څه ته پکې ګورم نو بیا په ظلم کې واقع شي زیاتی کې واقع شي نو اولنۍ مسله عدل دلیل پیدا دی فإن خفتم ألا تعدلوا عدل ته کې راغلی د دې ښځو سره عدل کول په څه کې عدل په څه کې په شپه کې په لباس کې په خوراک کې په نمبر کې په دې هر څه کې به سره څه کې عدل به کې ښه د زړه په محبت کې به هم عدل کې نه ایګی نه کی د زړه په محبت کې عدل نه کی ذکر رسول الله صلی الله علیه وسلم بدا خبره کوله یا الله وې دغه زما تقسیم دی چې زه کوم او پس کې چې تقسیم نشم کوله یا الله ته باغې مرانیس تقسیم پس کې نشم کوله ای کې عدل نشم کوله ولی د زړه انسان په کنټرول کې نه دی اوس رسول صلی الله علیه وسلم په ټول بیبیانو کې بچا مې انده په عائشه رضی الله عنها نو دا اوس کېدی نه شي چې هغه دا مینه راولي او تقسیم یې کړي په نحو کې ځکه په ټیم کې نحو وي دا خو نه شي کېدی که نه استاذ بچي په ټولو مینې ته په ټولو مینې
خو په یو باندې ډېر زیات مهینې دا معامله د زړه ده په دې الله ته نارې نیسي او دا بچی دي د ټولو سره ته محبت کې خرچه هر څه د دې یو سره محبت ډېر کې په زړه کې الله ته په دې نه را نیسي خو په دې دې را نیسي لکه څنګه چې نعمان بن بشیر رضی الله عنه پلار یې راغی رسول صلی الله علیه وسلم رسول الله وی دی زویلا خاص یو هبه او هدیه ورکوم رسول صلی الله علیه وسلم نور زمون له ورکه وینا غول نه ورکوم وی زه په ظلم باندې گواهی نه کوم اوس په دې دی الله را نیسي یګ دا ستا په لاس کې ده خو د زړه معامله زمون په لاس کې هغه نشته بس کسان دا وی د بازو دا مطلب دی چې عدل دی ته وی چې دی له سره جوړ راوړ نو دی له سره جوړ راوړي دی له تور په زر راوړو دی له تور په زر راوړي دی له کورته ډوډۍ راوړه دی له هم ډوډۍ راوړي اله کې دی کور کې ډوډۍ شتي وینه کې شتي مړوړه خا دی له کنډیشن واغستو دی کور کې خوشتي کنډیشن کمر کې لګیدل والا ولو عادل دی ته چې دی له هم وسلی داسې شادل شو یو کور کې یو زنانه سره روټۍ شتي ایو مشره چې لای سره روټۍ شتي اکه شي روي زوږي شي یما اوس روډي چرړي ټول نه وروړي ها یکه شي خو نه زمون په ذهن کې دار چې عدل دي ته چې هر څه به یو شان کې دا مطلب دا دی چې د ډوډۍ خیال به د دوانو ساتي دا عدل نه ها دی یو وی زما په خپل دړلې مالا ڈسپرین یا پیناڈول گولی مال راوڑی جوڑے بھی براوڑی اکی بھی تک جوڑا دازی حقیقت میں انہوں لکھے زمان عوام و ذہن کی دا پرتا دا چی عدل دیتو چی سی شہر راوڑی سو براوڑی اب دو راوڑی دا خو عدل خبر ہے نا دی یوی تر گولی زورت نہیں تولی راوڑی گولی لکستا زامن دی درے اما شروعی مال موٹر والا اولی موٹر والا ز سکول ته ځم زه کالج ته ځم یونیورسٹی ته ځم لرې ده صحیح ده والد پیسې په دې ځان لګاړی وال او زموږ خلک ویلي ظالم ته دې خیال دی وي ګوره دې ظلم ته سړی عدل خو کې بچو سره ښه نو څه عدل وکړي هغه دوه چې کوم دي هغوی ته د ګاډۍ ضرورت نشتی هغه ته ضرورت نشتی ها دا به اله نه انصافي وي چې ضرورت بوته وي دواړو ته د ګاډو یو شان ضرورت دی او دې د یو لالي او د بلې د قشان پرېخ حدیث کولی شي چې ټول له شریک والی ابه یو مسله ده دې مسلو کې بزنه تفصیل ډیر کوم خو دې د پاره چې دې مسلو باندې مونږه پوښ او دا دوره چې د تفسیر آیات الاحکام ده تفسیر آیات الاحکام احکام او تفسیر ده نو د زنانو سره عدل مطلب دا نه چې ته زرب برابر سره شی راوړي اب ټول له یو شان راوړي نه د دې د خوراک بخیل ساتي د دې د خوراک بخیل ساتي د دې د لباس بخیل ساتي نو دقه شم به د دې لباس بخیل ساتي د دې د ډاکټر بخیل ساتي دغه شم به د دې د ډاکټر بخیل ساتي د دې سره چې څنګه شپکه دې سره واغې شپکه ښه بلا فائدہ اوس یو زنانه ده یو سره دغه د وخزي په یو باندې د حیز بیماری ده بل باندې نشته او د دې شپه د هغه وی سره ده چې په هغه باندې د حیز بیماری ده د دې دغه سره شپه کوي اباز وی نه وکړي ولی ونه کوي شپه ا خپل مرزي ده ا نو نه بکی شپه بکی دای سر دای دی حق ته دا شپه دی دینه پر نه چی دی با کورواله کئی و دی زن پو کی و سی او کس تی دی جمرات شپه دیوی خیز سر دا اگا پاک کرده اگه سر کورواله کئی جمعی شپه بلی خیز سر را باقی منی حیز بیماری دا اس حدری بو گرازو ابلی کمری تا بیازه مګو دا نه به زی بلی کمرې ته دا د دې حق دی دا شپه دې لپاره نه ده چې ته څه کوې ته به کوروالی کوې په دې ورسېدی کنه
نه بعض مسلو کې عدل په دې مسلو کې انصاف په دې مسلو کې مونږ اکثر خپلې فیصلې کوو چې دا به دي سي او دا به دي سي. الله سبحانه وتعالی ټول مسلمانانو ته توفیق ورکړي د عدل او د انصاف. دا ډېر غټ نعمت ته چلای چاله ورکړي د دې یوې ښځې سره عدل او انصاف ګوره ډېر پکې نیسي چې د یوې سره هم نشي کولی عدل او انصاف. پاتې لا ډېر یوې سره نشي کولی جامه او پیزارې نشي ورکو. نه دا ګرم ګرم کېږي به واده ته دویم مې وکړه درېیم مې وکړه چې ته دویم درېیم واده نه وغواړې هغه سره سبحان الله هم وویل او دغه یو نشي ساتلی صحیح. نو چې یو نشي ساتلی ته څنګه دویم درېیمه کوې؟ نو انصاف او عدل رسول الله صلی الله علیه وسلم چې د ښځې او دې ظلم کې او زیاتې کې قیامت په ورځ بره شي او دا یو ولی او دا یو طرف په کته پروت دي په ځمکه باندې دا بره کږي په ځان پسې. نو الله به ته دې تپوس کړي دویم شرط څه دی؟ دویم څه دی؟ طاقت. په طاقت کې دننه مالي او بدني دواړه راغلي. طاقت په دوه قسمه مالي بدني. غالبا خلکو سره بدني طاقت شتي خو صرف په دې خو اکتفا نه کیږي. که طاقت وي طاقت نه مطلب بدني یو هر سره به ورځي او دویم درېیم واده به کوي خو که بیا راولي نو بیا به څه کې وي دغه راته اوس پته نشتي. د کور مسله ده ماته وي نور وي ښه طاقت مې شتي خو د کور مسله ده خرچه نشم کولی او نور سره بیا وروسته چې بیا څه کمې پیسې لګیا نشتي او نور ښه طاقت مې شتي وي. نو موږ طاقت یوازې بدني نه دی طاقت څه دی؟ مالی طاقت الحمد دا ښځه ته راولي بیا بیا به څه کوي د دې د کور به څه مسلې بلکې دا خبره ساتي چې ګوره علما دا خبره هم بیانوي. بعض علما دا خبره بیان کړې ده چې کله زنانه دا مطالبه وکړه چې ما له به جدا کورلې نو په دې خاون لازم دي چې دې له به جدا کورلې ځکه چې دا کور د دې زنانه حق دی. استاد دو ودونه وکړو درې دې وکړو ښځې ووایي چې ما له به نه اوسېږم دلته مسله لاړه قاضي له محکمې ته علماو ته نو فیصله به څه کیږي؟ والا له کور وایي نشم اخېستی غریب یم زما خپل کور نشته نو څه وکړه کرایې باندې وروله دغه هم نه کیږي بیا بله فیصله کیدی شي خو چې طاقت یي د کور نو کور بوله بل الې دا دغې حق دی دغه نه د کرایې کور ولا صدک نو مالی طاقت هم لازم دی بیا د دوی خرچې بیا د دوی غرسه دا دوه خبرې لازم دي. بعض خلک وایي چې دوی دا خبرې بار بار کوي چې ودونه مو خو داسې نه وي چې زه ودونه کوه شرطونه بیانوو که نه هغې دپاره هغې دپاره شرط دی عدل هغې دپاره شرط دی طاقت او هغه بدني او مالي. دلته بله مسله بعض خلک دا وایي چې زه دویم درېیم څلورم واده کومه خو زمونږ هغه کور والا جي هغوی اجازت نه کوي او چې ته به نه کوي نو آیا د ښځې نه اجازت اخیسته په شریعت کې دا لازم دي؟ نو جواب الله اجازت درکړی خبره واضح کړې ده وایي ای انسانه وکه ودونه خو ګوره طاقت ته او عدل ته خبره ختمه شو. بله دا چې په دنیا کې یوه ښځه داسې ماته څوک نه شي خو چې خپل خاوند ته ویلي چې زه دله واده کوم مگر استثنایی حالات به ډېر لږي کېدای شي د ښځې بچی نه کیږي کېدای شي دا بیماری په ځان یېرېږي کېدای شي عمر یې ډېر وي په ځان یېرېږي یا بدرنګه ده او خاوند یې ښایسته دی په ځان یېرېږي داسې حالاتو کې ښځې اجازت ورکړي خو هم د زړه نه یې نه ورکوي هسې سرسري ووایي چې زه وکړه. خو کله کله داسې هم کېدای شي داسې پکې شوي دي چې د ډېرې دیندارۍ د لاسه د الله نه یېرېږي نو خاون له بله واده کوي بل واده ولا کوي صرف اجازت نه ورکوي. حدیث پکې هم شتي مونږ ته واقعات معلوم دي چې په ژوند کې لکه ژوندۍ ده او د خپل خاون دې رغبت ته کتلي چې هسې پوه شوي د پچې ده دویم واده ته یا درېیم ته څلورم ته زړه کېږي نو دا تلې ده او هغه بل واده کړی ده دینداري د لاسه ده الله د هېرې د لاسه هسې کېدای شي خو کله ناکله نو ښځه چېرته خاون ته اجازت
نور کئی چی تلار شا بلو ادو کو پا ما بانی بند را والا دا کئی دی نیش جیزت ورکی رسول صلی اللہ علیہ وسلم بی بیانی سمر اوچیتی زنانی ری خدا اگویم دیو بل سر بدی خبرو باندی با کلنا کل خبری ووڑی دی یو بل سر بورانی شوی دا خود زنانو طبیعت تی بلا مسئلہ کسوک را بانی اعتراضو کی چی رتازو سقی سجوڑ کری دا چی خزی با کور کی دیری شی نو مشکلات دیری شی جنگ جگڑی دیری شی زمان جنگ جگڑو دا ضرورت نیشتی زمان دا پارا دا یو دی اللہ لری و دا کافی دا دا دیر وی پکی ما خود دیر وی دلی وی دیر و دونا کول زن لغم کتا دی دا دی اعتراض جواب پا کور کی دن غم رات لا مصیبت رات لا جنگ جگڑی رات لا دا دی تعلق دا خزو دا دیروانی دا کموالی سر نلی کل نا کل یو خزی غصب پالوانی دا طول کوری بسر را رستی یہ کدی و دیز را بسکو دا یوم نکو یو خبر دا جی بلکل بی دا غرا کئی جی دا سر و آدم کو ایزا کچی مشکلات دیری گی او دیس ان کی چی دری خزی پا کور کی دن نی سلوری او طول دیو بسر خخ کل جوان تیرک دیس ان کی نو دا جنگ جگلو دا مشکلات و دا مسئلہ دا دیس تعلق نیشتی دا خزو دا نیروالی و دا کموالی سر بلا مسئلہ دا دا اہم مسئلہ دا یاد ساتے دیسی کور نیشتی چی پا غی کی مشکل نیشتی دیسی کور نیشتی چی پا غی کی مشکل نیشتی دیس ربزان عدد کی کر بلا خبرہ یو کار کی فائدہ دیر دا نقصان پکی لگ دے نو دے دیری فائدی دے پارا خوبا سنسا قربانی ورکے کنے اردو کی یو خبر دے کچھ پانے کے لیے کچھ کونہ پڑتا ہے صحا سرول دے پارا خوبا ستان ورکی کنے سخوبا بیلی انتا ہر سکتی غواڑی دے چی سلور خزی خوکور کی معمولی آوازو موری دے نگواڑی سلور دے راوستی فائدی دے تغٹا وشوا موز گزارہ کہو دوی با دیو بسر جنگ جگڑے کئی تاگر نقصان شتی خدا لگ دے تاگر فائدو پا مقابلے کی نقصان سرے لگ دے و دیو رسی ری اللہ دے خیر کی چی دے بیان نباد با خلق زمان بارکی سوئی خدا حق تا و حقیقت تا واضح کہو گئے نو بلکہ زنانی و بلتا بعض زنانی و بلتا تحذیر ورکی تنبیح ورکی بیانون آوری خدا پلائنی نا لیکن پلائنی بگی سوئی و یا نو در شرط مسئلہ دلتا راگ لئے دین خوزاو لئے دین شو آو دیکھ درست خواندان ما پرے دے یو بلتا نصیحت دوی کی